یو واقع د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په خلافت کې دا راغلی و امام ابن ابي شيبه دا واقع راوړی د سعید بن المسيب رحمه الله نه و عمر بن الخطاب رضی الله عنه یو پیر خپل یو خزی له طلاق ورکو چې راغه خزی نوم ام عاصم د عاصم مور بوته ویل کېده او د هغې سره د عاصم یعنی ځکه ورځو کې په غېږ کې و وړکی ماشوم که دا عاصم چې دی عاصم دی د رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه دوه کاله مخکې پیدا شوی دی او بیا د دوی منځ کې چې طلاق رالو د ام عاصم او د عمر رضی الله عنهما په منځ کې دا د عمر ښځه ده چې کله د عمر او د ام عاصم رضی الله عنهما منځ کې اختلاف راغی او عمر ولا طلاق ورکړو نو په هغه ورځو کې بیا عاصم د څلورو کالو او دا عاصم د عمر بن عبدالعزیز نوم به تاسو اورېدلی خلیفه دا د هغه نیکه دی د مور د طرف نه یعنی د عاصم لور هغه د عمر بن عبدالعزیز مور ده نو د دوی په منځ کې دا مسله راغله عمر رضی الله عنه چې ماشوم به ماته پاتې کړي د عاصم د مور ته وي دا بچی به ماته پاتې کړي نو د دوی په منځ کې دا خبره دومره تیزه شوه د یو بل نه دا ماشوم راښکودو چې تر دې چې ماشوم په ژړا شو نو دواړه لاړو په ابوبکر صدیق رضی الله عنه پسې او دواړو ورته خپله خبره وکړه عمر ورته خپله وکړه او د عاصم مور ورته خپله وکړه چې د ده بیبي وه او د طلاق ورکړي و نو ابوبکر صدیق ورته وي عمر وي د دې مور غېږه او د دې د تربیت او د دې د ساتنه د دې ماشوم د پاره غوره ده تر دې چې دی لږ په خبت پوه شي نو بیا به دلی اختیار ورکو اوس یې پرېږدي چې دې مور سره وي او دا شرعي طریقه هم ده چې ماشوم د هغه وخته پورې چې په خبت پوه شي د هغه وخته پورې زیات حقدار د دې ماشوم څوک دی هغه مور ده ځکه چې دغه وخت کې پلار د تربیت داسې نه شي کولی څنګه چې مور کوي لکه اوو کالو پورې اتو کالو پورې د هغې نه بعد بیا پلار یې ساتلی هم شي بل ماشوم هم پوه شي په خبت باندې نو هغه ورته امر وکړو وي دا بچی پرېږده چې دا مور یې بوسي فما راجعه عمر الكلام عمر رضی الله عنه واپس یو خبره ورته هم نه ده کړې هغه ورته دا فیصله وکړه ابو بکر صدیق رضی الله عنه په خلافت کې یو بل کار دا و نشنا واقع دا و چې د رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد به د ام ایمن رضی الله عنها خوالت وه ام ایمن دا هغه زنانه ده دا د حبشي وه او دې د رسول صلی الله علیه وسلم ساتنه کړې وه کله چې هغه ماشوم و نو رسول صلی الله علیه وسلم بیا دا زاده کړې مو دا په اصل کې د رسول صلی الله علیه وسلم د پلار د عبدالله سره وه د هغه وینځه وه نو چې د پلار وینځه وه نو رسول صلی الله علیه وسلم هم ساتلی د وړوکوالي کې بیا وروسته رسول صلی الله علیه وسلم دا آزاده کړې وه او دې په هغه اولنو خلکو کې اسلام قبول کړی و مکه کې کوم اولني مسلمانان نو هغو کې اسلام قبول کړی و او بیا دې هجرت هم کړی و مدینې ته او د دې خاون بیا څوک زید بن حارثه رضی الله عنه د رسول الله سلم چې په ډېر مین و هغه د دې خاون و او د دې نه بیا ولله زوی ورکړی اسامه بن زید رضی الله عنه دا فایده به تاسو اول پیر اوري او دا د عمر رضی الله عنه په خلافت کې مړه شوی و د ام ایمن د رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد به ابوبکر صدیق رضی الله عنه د ام ایمن خواله تلو راتلو سره دی چې هغه د خلافت په کارونو کې مصروف و او امام مسلم یو حدیث راوړی د انس بن مالک رضی الله عنه و ابوبکر صدیق رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد یو ورځ عمر بن خطاب رضی الله عنه ته ووي وانطلق بنا الى ام ایمن نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها
زه چې زو د ام ایمن زیارت به وکړو لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې زیارت کوه. دلته یو څو فایدې اولنۍ د رسول صلی الله علیه وسلم اوچت اخلاق. هغه زنانه چې په ماشوموالي کې د هغه خیال ساتلی دی وخت په وخت به رسول صلی الله علیه وسلم د هغې زیارت له د هغې تپوس لته څه به وایي د هغه کسانو مبارکي چې په هغوی باندې وخت تیر شي او د مور سره او د پلار سره رابطه نه کوي. د هغه مشرانو سره چې یعنی دې تی پیدا دی یا د ده په اصولو کې راځي لکه نیکه شو تره شو د هغوی زیارت له نه ځي د هغوی تپوس له نه ځي. دلته رسول صلی الله علیه وسلم وخت په وخت د هغه زنانه تپوس نه ځي چې هغې په وړوکوالي کې د رسول صلی الله علیه وسلم خیال ساتلی دی. دې ته وفاداري وایي، دې ته د خو جواب ورکول وایي چې خی د سره کړي تپوس یې دله کړی تیل وی کړی خواله به ځي وخت په وخت به یې تپوس کړي. حالانکه دې سوال ته ضرورت نشتی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم غوره او ام ایمن غوره، دې سوال ته ضرورت نشتی نشتی ضرورت د ام ایمن په شان چې دومره راولي کنه چې لازم کته ډکه کې د رسول صلی الله علیه وسلم د خپې لاندې چې کومه خاوره راځي هغه خاورې ته نه رسي. خو دې ته وفاداري وایي، دې ته اوچت اخلاق وایي. بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه وفاداري ته وګوره، یعنی زه رسول الله صلی الله علیه وسلم خو به د هغې خواله تو ځکه چې لوی کړی و ورسره پاتې شوې وه خو ابوبکر صدیق ولیځي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم تللی دی. دې ته وفاداري د چا سره وایي؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره. دا اوس د هغه سره وفاداري ده. نو ورلو دواړه پسې عمر رضی الله عنه ځان سره بوت وایي فلما انتهینا الیها بکت. انس بن مالك وي چې کله موږ خواله ورلو انس بن مالک وسره وي چې موږ ورلو نو ام ایمن په ژړا شو. فقال لها ما يبكيك، دواړو ورته وي ته ولې ژاړې؟ ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم، الله چې پیغمبر له څه ورکړي دي هغه ولې د دنیا نه غوره و، ته ولې ژاړې؟ بیا هغې راته وي چې ما ابكي ألا أكون أعلم أن ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم. ده بدينا جارم ده ما تفتح ده سيدا الله سر جسدي أقدر بيغمبر ده بارو وردي، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء. يريق جارم بدي جاقد تازو وحي بدا سمان نرات لجبريل براتو أقا بنده شوا فما خبا نوي نوي تو نرات لو خيستا أحكامات برات لو هغی پسی جاڑا مگا تازو وحی برات لا. فهیجتهما علی البکا فجعلا یبکیانی معها. ندی خبری دلاسا اگا دوانم پا جڑا شنو اگیم جڑا لاؤ سرد دوانم ناسو جڑری. وفاداری دا ابو بکر صدیق دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر دا ام ایمن سر او دا ام ایمن وفاداری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر او دا اگی جڑا پا وحی پسی. کله ناکله زه درته یو خبره وکړم، دا د مؤمنانو تجربه ده د دیندارو، خفه کېږي به مانه نه چې په ایمان کې کمزوري هغوی دا تجربې نشي حاصلولی. دا تجربې د هغه مؤمنانو چې ایمان کول الله یو مرتبه ورکړي. کله ناکله بعضو خبرو ته د سړي سوچ لاړ شي کنه دا زړه غوټه شي، دا مری غوټه شي چې سوچ ورته جوړو کې. خو ما تاسو ته وایي چې دا د ایمان یو مرتبه غواړي، هر کدو کرېله سړي ته دا سوچونه نه راځي. اوس ام ایمن ته دا سوچ راغی چې ګوره تازه وحي به راتله جبریل علیه السلام به راته اوس نه راځي. د ژړا خبره ده، د سوچ خبره ده. نو کله ناکله وړه خبره به وي د عامو خلکو په ذهن کې، هغه به یو خاص سړي ته ډېره غټه ښکاري، خاص په ایمان کې، خاص په دینداری کې. د قران تلاوت دوه کسان کې یو زنه سي دا یو جاړي بل نه جاړي، او دواړه به پوهېږي، دواړو له ترجمو ورځي، دواړو له تفسیرو ورځي، دا یو پوهېږي دا بل نه پوهېږي. دا یو مرتبه ده چې الله چاته نصیب کی. د دې داسې طرف ته سوچ تللی چې دو ته سوچ نه تللی. کله سړی لګیږي که نه لکه ته قرآن وایه، هېڅ د داسې موضوع نه ده چې د جړا ده، سړی ورسره په جړا شي یا په سړي غونه ځیږ شي. سوچ لکه هسې مثال سوچ دې طرف ته لاړ شي چې وګوره دا خبرې د کوم رب دي،
اغه رب چیزه پیدا کړه زړه غ بندگی کوم دا خبرم سره په جړه کی دوه لوی رب خبرې زری گیم تیراوت کو خو بیا دې ته مو بیا دې ته کته سودا وای چې موږ سره خودی سینې کی نو دا د ایمان مرتبی دی د ټول خلکو ایمانونه یو شان نه دي او چې ایمانونه ټول یو شان وي نو بیا زمونږ ایمان او د دې عظیم انسان د ابوبکر صدیق ایمانونه به یو شان دي او دا کیدی شي نشي کیدی.